وعلیکم السلام ډیره مننه سعود آزاد نیوز چې تاسو راځئ موږ لم وخره کو سعود راتک ډیره مننه موږ خو لس کاله مخکې چې تلی وایډلا وو دا پیر جسونه څنګه احکامات او څنګه موږ ته سہولتونه نو لس کاله مخکې هغه نو هر یو شی هر مقام باندې په هر ډګر باندې چې کوم دی نو ډیر زبردست سہولتونه پاکستان ورکړو او موږ ډیر زیات مطمئن یو او ډیر زیات په هر ځای کې هغه هوټل دی کاغه بسونه دي کاغه تګ را تګ دی د هر د ایرپورټه پورې تر د واپسې پورې موږ ته ډیر زیات چې کوم دی دا اوسنی چې کوم د اج اوقاف مشر دی زاغه تا زه ډیر دغه مجبوری ما هغه مبارکي مو ورکوم او ډیر ته اجان ته ټول خوشاله دي او موږ ډیر مطمئن یو ډیر مهرباني ایسه وو تاسو سوای چې دانن تاسو ماشاالله ډیر درم اختتام کړی ډیر لری زینا میلمان راغلی دي او تاسو تم مبارکباد پیش کوم تاسو د پی کې 48 سو د کاټلنګ او د آس پاس عوامو ته کوم چې تاسو جان پہچان ول دي کم راغلی دي ډیر ټولو شکریا څنګه ادا کوي او دوی ته میسج سو بر ټولو شکریا ادا کوو چې ډیر په ګڼ تعداد سره راغلي څنګه ویلو دا غي تقریبا یو په دوه په درې باندې راغلي ډیر په بل سیستم د لري خپل برابر وو هر قسم د ناس پاس یې کلان دی کلان لاندې بیسمنت کړي نو ډیر کسان ډیر په خوشاله سره رسخه شو ډیر زیات خوشاله عمر غري او هر قسم سہولت ورته موجود وو نو موږ هم ډیر خوشاله مرګري ډیر خوشاله بل موسم ډیر خپل ودنو بل تاسو نړۍ خوشحال ډیر تاسو را لیل تاسو موږ مو دومره دغه وکړو بس نورو سنشته نه ډیر مننه اجي کتون کو راځي ګورو دا اجي سیب دلی خبرین تاسو اور دي کتون کو اوس ګورو چې راځي چې نن د کم کم میلمانه روان دي او څنګه اختتام شوی دی زموږ سره اوس آزاد ونیو سره اوس تقدا مکی و ملک قراد مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ تقدا مکی و ملک قراد مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ اللہ درحمتن باغچیتا نظار اللہ بللوی مکیتا درحمتن باغچیتا او دهرم خکلی دائریتا لاڑے د خدای خانه کعبی تا لاڑے د خدای خانه کعبی تا یلی دل د خدای دلوی درگاہ دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ تقدا مکی ام القرا دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ تقدا مکی ام القرا دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ او تبا تڑلے او احرام او من داد رب انعام نتابا تڑلے او احرام او من داد رب انعام حجر اسود دا استلام کولو تا په احترام کولو تا په احترام یہ بہر چکر ہرا دعا دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ تقدا مکی ام القرا دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ حج د بیت اللہ دی مبارک شاہ او طواف اللہنا اللہ پتا شو مہربانا زارا طواف دی وکڑو بیت اللہنا اللہ پتا شو مہربانا او
سترگی دی سری وی دا جڑانا لبیک ناری وی دا ہر خوانا لبیک ناری وی دا ہر خوانا زو سلطان بستاسو پیلے ډیر شکریہ دا کوما او کم راتلون کی سمر من مانچ کم رال زنگ بری خوشحالی کی زنگ بری جسے بیداو کچھ کم شرکت وکو نزو طول من منو تا دا دوا دا کوما چی اللہ دی آئی زیتا طول من منو مومن مسلمان بود لکی او دا خوشحالی چکم دے پار چی اللہ راوست لکی نزو یو زل بیاد طول من منو راتلون کم من منو دیر زیادت شکریہ دا کم سلطان بستاس مد دا کم اور طول دیر شکریہ دیر من ناصرم کیمل برانڈ السودیا واشنگ پاؤڈر اس صرف لس روپو کے دا ٹول کور کپڑے منزلے شے کیمل برانڈ السودیا واشنگ پاؤڈر جی کتن کو پدی وخت کی زو ولاړی ما تاسو ولید د کاټلنګ شیرو کلی کی موجودی ما چې السعودیا واشنگ پاوډر چې کم دی داغه د پیکټری بنانے والے د ما سره ایم ڈی و ولاړ دی او داغه په داغه اجی سیب چې کم دی نو د اجن راغله پاغي باندې دلته کی تاسو قتل کتن کو چې هغه د کم خوراک اختتام کړي او سمره ملمان را لاله او سمره ملمان هغه عذر کړل واحد منظور حسین سیب دلی هغه برادر دی چې دوی واحد هغه خلق ته په کاټلنګ علاقہ باندې چې د ملما پتک او دا غوی پر اتک باندې دوی خوشحالی گی او الله پاک ته دوی لږ کم دی د نیم نور سیوا عزت ورکی او دوی د ملمنو شکریا ادا کړ تر بل پروگرام پورې ملک سلطان لور کی اجازه د الله پامان